مانا دا انجلو سباك نهلكي مانا تعليبه تا واري تشيش صدا تعليبه برا تا فضل لامان لور نسي بنده ولاي تا قاضي حسين عباد لور نسي بنده ولاي تا عبال قنسي بنده ولاي پر ما باتي پر افغانستان دا طور تيارا جوڑا کرد كدا ننزل سلار عادل كدا فضل دلك تر زر بولا سوا جات كسان مرد اصاب خنستا دیتا خنستا ته تعالی وګوره ډیټا وګوره ته سره به ډیټا خبره ده تعالی وګوره تا زمي نه سي علي برګر د شپه په لوس شو دا د پارلمنت ممبر دی د پارلمنت له ممبر سره علي یو منتخب نماینده دی دا یې ناس وګر د شپه کنو پولیس ورته ولاړ دي بیا دلته د سند حکومت دی یا دا پیپلز حکومت دی پیپل مانا خلق یا دا د خلکو حکومت دی یعنی دا عقل زموږ خلک ډیموکراټیک پارټی دا پیپل پارټی مانا دا په انګریزي کې بیا وایا دا سیده خلک ډیموکراټیک پارټی ده مانا دا پارټی د دغه حکومت دی د نواز شریف چې بده څونی په معصومیت امور به ګرد موږ په زړه سختې زړه نه راتله مګر ده تقریر به داسې کوئ چې خلک زما په تقریر وزاړي موږ به خبر وو چې دا د مکر زړه وه ته نن څنګه جمهوري ته شهباز شریف چې دی دا وزیر اعظم دی او زموږ مولانا صاحب خدای د خیرونه ورپېښ کړي هی مه هېروئ هی مه هېروئ هلکه ستا حکومت دی ته نن دا د جمعیت حکومت دی که نه دی دا د جمعیت علما حکومت دی که نه دی دا د پیپل پارټۍ حکومت دی که نه دی دا د مسلم لیگ حکومت دی که نه دی دا د اختر منګل حکومت دی که نه دی سردار اختر منګل وایي زما دغه زورهوره پارټۍ ده اختره وای دا به ګرد وایي موږ چې رښتیا نه وایو چې کوم رښتیا نه وایو زه به بربادوږم ما بله ورځ هم د عثمان لالا شهید په جلسه کې ویلي دي پښتون به احتیاط کوي که بیا نه کوي یوه پارټۍ نه کسان دې که منظور خلاص کړو نه به کسان دې که محمود خان خلاص کړو نه به کسان دې که ایمل خلاص کړو خلاصولی مې څه کړی کړ ای محسن به مې څه خلاصولی راسئ راسئ احمد وکړو دا کومه تر څو تقسیمي علي به راځه وژني عثمان یې راځه شهید کوي عریب یې راځه شهید کوي ارمان یې راځه شهید کوي که بیا بابا ته د کم باغ دی بابا څنګه نه شي وتلی سوکه سوکه به مو وژني سوکه سوکه به مو بربادوي راسه احتیاط وکړو منظور ته مې راسه له اوښه راکښته دلته پر مځکه راسه روانسه مه کوه منظوره مه کوه موسنه مګو پښتونخوا قیامت دی که نه دی قیامت خو څه دی عریب یې مړ کوي په کور کې په جیب کې د سل روپۍ نوټ وي هغه په وینه وایي که نه وایي عثمان یې په خپل کور کې شهید کوي که نه کوي شهید دی ای زه انصاف کوم پاکستان دی یا پاکستان خلق نه مني یا خراسې به دغه خبره هم لږ چارج کړو بس موږ به په پاته کړو که دی نه جوړوي خدای دې ګرڅه دا پاکستان نه کړي جوړ بس موږ ته ډېکه اغېز کړی د پاکستان ا دې ملکه پاکستان ماتې بیا زموږ پر وطن موږ نوم پاکستان دی موږ به کسان دې کښر پنجابه ماتوي پنجابه ماتوي اسټبلشمنټ دا ملک ماتوي زموږ خدای ګرڅه وس نهشته را ووځئ میدان والا دا نن علي په وزیرستان کې په هارون نابده ورځ څلور کسان داوړ شهیدان کړل که نه کړ شهیدان پر څه شي شهیدان کړل موږ له کشمیره نه اخلاص موږ کشمیر آزاد وو پښتانه لګیا دي یا خان صاحب بڑا اچھا دلاور ہے اس کے باپ دادا نے ملک کا خدمت کیا ہے کشمیر ہم لوگوں نے آزاد کیا ہے اہل چمن ہم خلق تھے از مر کاکڑ کاکڑ پھر مر کشمیر آزاد آ ہوئی تا کشمیر چان آزاد آ ہوئی
خپل کور د غلام دی خپل خاور د غلام ده پر خپل خاور باندې نن سوري کران دي د تیرا وشه تو کران پارون نن په بوري کې په څلور زره روپۍ د غنم مانو دی دغه د کنه غوړې ګران دي یې مړه د پنجابي خو ریاست دی پنجابي خو موټر وی دي د پنجابي خو کارخانې دي د پنجابي خو سکولان دي د پنجابي خو یونیورسټۍ دي ای پښتونه ستاچشته یی ګرانې د پنجابۍ لیا خوشحالۍ ته نه پر ملک راخرڅئ ځکه پنجا کپڑا بر جوړو موږ په کر وطن کې یوه کارخانه شته بره موږ جوړو بره موږ جوړو یو د نواز شریف څو شکر مېل دي یو د احمد اظهر څو شکر مېل دي راسئ اتفاک وکړو راسئ ورنقشې کاږو زیات یې بس که بابا ته بس یې که ډېر د معتبري وکړه راسه راسه دا معتبري نکړو راسئ قوم آزاد کړو له غلامیو نه در په درۍ آزاد کړو راسئ نن په افغانستان کښې څه حال دی ته وکړه تېره وه انسانیت شته مړه د انجرو سبق نه هلکې مړه مړه طالبه ته غواړې چې څنګه طالب یې مړه ته په ظلامه لور نه شې بندولی د قاضي حسین احمد لور نه شې بندولی د ابل که نه شې بندولی پر ما باندې پر افغانستان دا توره تیاره جوړه کړې کې ده نن زلزله راغلې کې ده په زلزله کښې تر زر دولس سوه زیات کسان مړې دي حساب کښې نه شته ډېټا خو نه شته ته طالب وګوره ډېټا وګوره که څرنګه په ډېټا خبره دی طالب وګوره طالب را روان شوی دی نن خلک په افغانستان کښې مړه دي که نه دي مړه کورونه یې وران دي که نه دي وران ما پاچاهي ده ما اسلام را وړی دي یو ته په اسلامیان یې یو په پښتانه اسلام باندې څه ګټې کوې عرب یې نه کوي ابل یې نه کوي ترکي یې نه کوي بس موږ لګیا سوی دی بس موږ خلک خو نه هم سادهګان دي وروره ایمانونه تر کوي اورئ که نه اورئ نظریه جوړه کوي دا مه کوئ په پیټیم کښې هم یاسته په با پاټۍ کښې هم یاسته په یوه کښې ځئ مړه خدای هم خوار نه کړه مړه په باد کښې هم یې په پیټیم کښې هم یې که دا نه کړي هغه کاکړۍ غاړه ده لیا انجونه پرېږده لیا خاني پرېږده یوه به کوې ساټ وپۍ په سر یې بله اوس په مسلم لیګ کښې روان ایمان ته تګه بس پاټۍ مانا ستا نظریه به وي ستا به نظریاتي فکر وي ته به له دښمنه بد وړې ته به له استعماره بد وړې ته به له سامراجه بد وړې ستا به له ده کرک وي موږ به کرکه کوو که بیا نه کوو ای لاسونه پرده کوي مسلم لیګ و پی ټي ایم نه کړي کېکوئ که سم دې کوم وکوئ ډېره مهرباني